أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح او وحي وکړل شو حضرت نوح عليه السلام تا انه لن يؤمن من قومك چې بشکا هرگز ایمان نراوړي د قوم ستانا الا من قد آمنا مگر هاغه څوک چې هغه ایمان راوړي دي یعنی مزید پکې نور څوک ایمان نراوړي فلا تبتئس بما كانوا يفعلون پس تمخ پکېږه بما په سبب د هغه څه كانوا يفعلون چې دوی کوي چې تا ته ضرر درکوي تکلیف درکوي وَاصْنَعِ الْفُلْكَ بِأَعْيُنِنَا او جوړک کشتی بِأَعْيُنِنَا زمونږ د سترګو وړاندې یعنی زمونږ په نگرانی کې ووحینا او په حکم زمونږ د وحی مطابق ولا تخاطبني في الذين ظلموا او خبر مکو زما سرا في الذين پبارد هاغي کسانو کې ظلمو چې هغي ظلم کړي دي یعنی دغه ظالمانو سفارش رتهم مکوا انهم مغرقون بشک دوی غرق کړل شوی دي د الله د فیصله مطابق ويصنع الفلك او جوړول حضرت نوح علیه السلام کشتی لرا وكلما مر عليه ملأ من قومه او هر واری چې بتیر شو پدی کشتی یو ډلا یو ټولګه د قوم ددنا سخروا منه نو دوی به مذاق کولو ټوکې به کولې پدی کشتی پورې قال نوح علیہ السلام فرمایل ان تسخروا منا کجردتا سو ټوکی کوي په مونږ پورې فإنا نسخر منکم پس بشکا مونږ به هم ټوکی وکو پتا سو پورې کما تسخرون لک سرنګ جتا سو مذاق کوي ټوکی کوي فسوف تعلمون پس زرد جتاسو تب پتو لگی زرد جتاسو بمعلوم کئی من یأتیه عذاب یخزیه هاغ سوک چه رازی با حق باند عذاب یخزیه چه رسواب کی حق لرا ويحل عليه عذاب مقيم او نازل بشي په هغه باندې عذاب دائمي عذاب د هميشه حتى اذا جاء امرنا ان تردي چراغ للو حکم زمونگا حکم د عذاب وفارت تنور او جوش وخلو تنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين قل نحمل فيها من اویل چه سوارک پدی کشتی کی من كل زوجين اثنين دا هر قسم مخلوقنا زوجين جوڑا اثنين یعنی دعا وأهلك إلا من سبق عليه القول او أهل خپل لرا کور وال خپل لرا إلا من سبق عليه القول سوا د هغه چانا چې مقرر شوی دا ثابت شوی د په هغه باندې فیصله د الله د عذاب ومن آمنا او سوارک بدی کشتی کی هاغ سوک چی ایمان راوڑے وما آمن ماہو الا قلیل او ایمان نو راوڑے د نوح علیہ السلام سرا مگر لگو کسانو
وقال اركبوا فيها او اویل نوح علیہ السلام چی سوار شیطاسو فیها پدی کشتی کے بسم اللہ مجریها و مرساها خاص پنم دا اللہ باندے روانے دل دا دیدی او در دل دا دیدی ان ربی لغفور الرحیم بے شک رب زما خامخا بخون کے دے و مہربان دے وہی تجری بہم فی موج کالجبال او دغ کشتی روان و بہم پدوی سرا فی موج پاغی چپو کی کل جبال داسی چپی چوی پشاد د غرونو ونادا نوح ابنه او آوازو کو حضرت نوح علیہ السلام خپل زویتا وکان فی معزل او دیو پغاڑ باندے یا بنی ارکب معنا اے بچی زما راسور شزمون سرا ولا تکم مع الكافرین او مکی گد کافرانو سرا قال اویل دی زوید نوح علیہ السلام سآوی الى جبل زب پنا ونسم یو غر طرفتا یعصمنی من الماء بچ بکی دغ غر ما لرد ابونا قال نوح علیہ السلام فرمائل لا عاصم اليوم من امر اللہ نشت دے حصوک بچ کون کے ننرزی من امر اللہ دا حکم دا عذاب دا اللہ نا الا من رحمہ مگر ہاغ سوک چی اللہ رحمو کی پہغ باندے وحال بینہم الموج او حائل شو پردشو پمینز د دې دواړو کې الموج یولو چپا فکان من المغرقین پس شو دا زوی د نوح علیہ السلام دا غرق کړل شونا وقیل یا ارض بلعی او ویل شو ایزمکی راوکاگا تیر کڑا ما اکی ابخ پلی ویا سماء اقلیعی او اے اسمانا بند کڑا اگا ابخ پلی یعنی منعشا وغیز الماء او کم شولی ابو یا وچ شولی ابو وقضی الامر او پرشو دا معاملہ دا حلاکت دا قوم واستوت علی الجودی او ودرد لدا کشتی علی الجودی پاغی جودی نمی غربان دے وقیل بعدا للقوم الظالمین او ویلیشو چی حلاکت دے دپار دہاغ قوم چی حقی ظلم کون کی دی ونادا نوح ربه او آوازو کو نوح علیہ السلام خپل ربتا فقال پسوی ویل رب اے زما ربا ان ابنی من اہلی بے شک زوی زما دے دا اہل زمانا و ان وعدک الحق او بے شک وعدستا رشتنی دا وانت احکم الحاکمین او تیب دیر خب پیسلک ان کے دا پیسلک ان کو نا قال اللہ تعالیٰ فرمائل یا نوح اے نوح علیہ السلام انہو لیس من اہلکا بے شکا ندے دے دا اہلستانا انہو عمل غیر صالح بے شکا وہ عمل دا غیر صالح یعنی بد
فلا تسألنی پس سوال مکو زمانا ما لیس لک به علم دا هاغی سس پبارکی چی نشت دیتا تا پا حقی باندی علم پوها انی اعیذکا بیشک ز نصیحت کوم تاتا ان تکون من الجاہلین چتن شید ناپوہنا قال حضرت نوح علیہ السلام اویل رب اے زما ربا انی اعوذ بکا بیشک ز پناہ غوالم پتا سرا ان اسألک ما چیز تپوس وکم ز سوال وکم ستانا ما دا حاغی سیز لیس لی بیہی علم چنشت دے ما تپ حقی باندے علم وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي او کچری تا معاف نکو ما لرا تا ونبخلو ما لرا وَتَرْحَمْنِي او تا رحم ونکو پما باندے اکم من الخاسرین نزب شمد تاوانیاننا قیل اویلشو یا نوح احبت اے نوح علیہ السلام کسشا بسلام منا پسلامتیا سر زمند تربا وبرکات علیکا او برکتن دیوی پتا باندے وعلا امم او پہاغ امتن باندے ممم معک چی دی حغی دا حاغ چانا چستا سر دی یعنی دستا سر چکم مومنان دی دا دوی نب پیدا کی گی و امم او نور دیر شے امتنا جماعتنا سنمتعهم زرد چی منگ پیدا ورکو نفع بورکو دوی تپ دنیا کے ثم یمسهم من عذاب علیم بیا بورسیگی دوی تزمنگ طرفنا عذاب دردناک تلک من انباء الغیب دی دا اغا خبرنا اغا واقعات دا غیبو نوحیها الیکا چمون وحیکو دیل رتاتا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ما كنت تعلمها انت ولا قومك نویت چه پوہ دی لرل پدی واقعاتو انت تا ولا قومك او نقوم ستا من قبل هذا مخکد دینا یعنی مخکد نازل دلو دا قرآننا فاصبر پس صبر کوا ان العاقبت للمتقین بیشک خکل انجام دے دا متقیانو دا پارا